السلام علیکم زموږ ګرانو خوږو دوستانو ملګرو، په خاص ډول زموږ د ټیکنیکل شاید پښتو یوټیوب چینل مینهوالو، ستړي مشه دوی د وکشي ټول خو جوړ یاست. ګرانو دوستانو ملګرو، موږ ستاسو لپاره بیا نن ورځ ډیره زیاته مهمه ویډیو اپلوډ کړې ده. نانی ویډیو زموږ بیا هم د ډیوی لاټرۍ ویزې په باره کې ده، لکه څرنګه چې د ډیوی لاټرۍ مسله ډیره ګرمه شوې ده. مثال او په همدې اړه هم موږ تازه تازه ویډیوګانې اپلوډوو، مثال ستاسو لپاره چې ستاسو سره په خپل وخت په همدې اړه معلومات شریک کړو. او نانی ویډیو کې زموږ موضوع چې د مثال څنګه کولای شو چې مثال د ډیوی لاټرۍ نتایج مثال معلوم کو، چیک کو، چایا مخکنی اپ شو یو مثال موږ انتخاب شو یو کنه، موږ لپاره گرین کارت ویزه چانس شته او کنه شته. او مثال همدا نتایج چې دی په څو خلانی کې مثال کوم میاش کې کوم کال کې څومره وخت بعد په همدې اړه بشپړ معلومات په همدې ویډیو کې چمتو شوی. تاسو کولای شئ چې له همدې معلومات څخه برخمن شئ. ویډیو سکیپ هڅه کوي، ویډیو تر پایه وګورئ. ښه، لومړی برش مثال د نتایجو وخته چې نتایج کله اعلانیږي. نتایج ګرانو دوستانو ملګرو، دلته لیکلی دی وضعیت تاسو وینئ، په 2023 کال کې مئی میاشت کې 6 نیټه همدغه نتایج به اعلانیږي، چې تقریبا 8 میاشتې وخت لري. 8 میاشتې وروسته له نن تاریخ څخه همدغه نتایج به اعلانیږي. نو تاسو کولای شئ چې خپل ریزلټ وګورئ، مثال خپله نتیجه وګورئ، چې آیا موږ قسمت کړی دی او نه دی کړی، آیا موږ لپاره ویزې چانس شته نشته. نو تاسو خپل نتایج به کتلی شئ. ښه، له همدې تر څنګ به اوس موږ تاسو ته همدا طریقه هم وښیو چې مثال څنګه موږ خپل نتایج چیک کولی شو، په کومه طریقه چې زموږ معلومات وشي چې آیا موږ انتخاب شوي یو، زموږ لپاره له ویزې چانس شته او نشته، او موږ بریالي یو که نه یو بریالي. ښه، اوس به تاسو ته همدا طریقه هم وښیو. نو هر کله دوستانو ملګرو چې نتایج اعلان شي ستاسو لپاره، چې هر چا ثبتي نام کړی وي مثال یا مو په خپله کړی وي، تاسو سره به همدا سکرین شاټ موجود وي. دا سکرین شاټ تاسو د سره وساتئ، دا هیڅکله مه ورکوئ. که دا سکرین شاټ تاسو له لاسه ورکړ، بیا تاسو نتایج هر څه له لاسه ورکړي دي. دلته په همدې سکرین شاټ کې تاسو ته بتمن چې چا ثبتي نام کړی وي مثال یا مو په خپله کړی وي یا بل ملګري ته کړی وي، تاسو ته به همدا سکرین شاټ لیږلی وي، یا بیا همدا پروما تاسو ته پرنټ کړی وي. همدا پروما کې مثلا دلته یو هغه د مثال کنفرمیشن نمبر دی، همدغه نمبر د لارې تاسو کولی شئ چې خپل ریزلټ، خپل نتیجه چیک کړئ او وګورئ. همدا نمبر تاسو وینئ، همدا تاسو آی ډي نمبر دی، همدا ستاسو کنفرمیشن نمبر دی. په همدې نمبر باندې تاسو کولی شئ مثال چې خپل نتیجه او خپل ریزلټ چې دی مثال هغه چیک کړئ او وګورئ، چې آیا موږ انتخاب شوي یو، زموږ قسمت کړی دی نه دی کړی، زموږ لپاره ویزه شته نشته، مثال بې نتیجې یو. ټول معلومات په همدې نمبر تاسو کتلی شئ دوستانو ملګرو. نو همدا نمبر به دوستانو ملګرو تاسو هیڅکله هم له لاسه نه ورکوئ. تاسو به همدا سکرین شاټ له ځان سره وساتئ، ښه خوندي ډول، که ستاسو سره په موبایل کې وي هم تاسو په یو خوندي ځای کې ته ثبت کړئ. په موبایل کې مثال یو مهم فولډر ته واچوئ چې ستاسو نه همدا څوک ډیلیټ نه کړي، یا په کمپیوټر کې وي هم تاسو په خوندي ځای کې وساتئ. یا مثال پرنټ کړی وي تاسو ته مثال چبل چې سیفتي نام کړی مثال پرنټ په شکل له سره وي، که هارډ کاپي وي تاسو هم یو په خوندي ځای کې دا وساتئ مثال چې دا ستاسو له لاسه ونه ځي. که همدا سکرین شاټ مثال همدا پرما تاسو له لاسه ورکړه، همدا کنفرمیشن نمبر، تاسو بیا هیڅکله نشئ کولای چې مثال خپل نتیجه او ریزلټ وګورئ. د نوم له مخه هیڅکله نه سترچ کی، همدې نمبر پوسته تاسو خپل نتیجه او ریزلټ کتلی شئ. ښه، همدغه نمبر به مثال څنګه موږ هلته اچوو، څه ډول پرما بي په څنګه بیا اچوو، په همدې اړه هم تاسو متوجه شئ. هلته ملګري یو لینک شیر شوی، لکه سره کوم ته چې همدې پورم لینک ته مثال همدا ډول لینک په شیر، تاسو چې هر کله په لینک کلیک کوئ همدا شان به وښنه هلته وي مثال چې دلته وچوي مثال آی ډي نمبر، لکه سره کوم ته چې د کنکور نتایج تاسو ګورئ په هماغه طریقه دا هم کتلی شئ. هلته به وښنه وي مثال یو سرچ وي، پاکه به تاسو خپل کنفرمیشن نمبر وچوئ، هلته به کلیک وکړئ مثال سبمیټ یا سرچ بټن، بیا تاسو وایئ خپل ریزلټ او نتیجه به تاسو ته راوړوي. په اړه به هم بیا موږ تاسو ته ویډیو جوړه کړو، تاسو په عملي ډول وښیو چې کله مثال ریزلټ او نتیجه اعلان شي تاسو ته موږ په اړه هم یوه ویډیو اتمن جوړه او تاسو ته په عملي ډول هر څه ښایو. ښه، د نه وروسته مثال که چا نوره ویډیوګانې نه وي کتلي، موږ په همدې اړه نوره ویډیوګانې هم اپلوډ کړي وي د ډیوی لاټرۍ په باره کې. مثال په لومړۍ ویډیو کې موږ تاسو لپاره ثبتي نام طریقه ښودلې وه، چې ثبتي نام څنګه تاسو کولی شئ پورم مکمل طریقه تخلی وه، چې مثال پورم څنګه ډکېږي او څه په کلیک لیکېږي. همدې تر څنګ مثال موږ ستاسو لپاره وخت په باره کې هم خبرې کړې وي، یوه ویډیو مې شریکه کړې وه چې مثال همدا په کومو وختونو کې مثال موږ په ثبتي نام وکړو ښه به وي، چې په وختونو کې زموږ ثبتي نام ښه ثبتېدلی شي او مثال زموږ تاسو چانس زیاتېږي. او له همدې تر څنګ مثال د وخت په باره کې هم خبره کړې وه چې مثال کوم وخت لپاره همدا ثبتي نام په جریان کې دی،
او همدا سپتینام چې ملګرو دا د نومبر 8 نیټه په جریان کې تاسو کولای شئ چې خپل سپتینام وکړئ چې چنوي کړئ او کبیا څوک سپتینام نشي کولای په کار تاسو موږ ته په واتس اپ شو نه خپل معلومات پرېږدي. دی مثال په 13 ویډیو کې هم تاسو ته هغه اړین معلومات خودلی وو او چې یو دنه په سپین بیک گراوند کې تصویر مثال نوم او تخلص په انګلیسي چې څه ډول تاسو په اسنادو کې مثال پاسورډ تذګیره کې او تر څنګ یو ایمیل ادرس مثال موبایل نمبر هم د زیږیدو دقیقه نیټه مثال ولایت ولسوالۍ همدا معلومات موږ ته تاسو په خپل واتس اپ باندې راولېږئ. موږ تاسو ته فقط په 500 افغانۍ همدا سپتینام کو هم تاسو کولای شئ چې له هر ډول تکلیف څخه ځانونه خلاص کړئ. مثال ما چیرته صحیح مثال له تاک څخه هم موږ خلاص کو او له همدې تکلیف څخه هم خلاص کو چې تاسو هلته لاړ شئ تصویر وبس یا کسخانې ته لاړ شئ د ټول مصارف څخه مثال د ټول تکلیف څخه هم موږ خلاصو. فقط په 500 افغانۍ تاسو خپل معلومات موږ ته په واتس اپ راولېږئ. موږ به تاسو ته واتس اپ شمېره هم د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې اچولې. تاسو کولای شئ چې هغه ډسکرپشن ته لاړ شئ او هغه واتس اپ نمبر درسره واخلئ او که بیا څوک مثال په خپله کولای شي سپتینام موږ به تاسو ته د همغه کومه لومړۍ ویډیو چې د مثال چې تاسو ته مدریکه ښودلې وه هغه ویډیو هم لینک به موږ تاسو ته په ډسکرپشن کې اچولې. هغه ویډیو هم کتلی شي که بیا څوک نه پوهېږي بیا تاسو فقط موږ ته خپل معلومات راولېږئ. نو د اوس لپاره د خدای په مان ټولو دوستانو ملګرو ته خوښ په خدای مې سپارلی یاست.